ننګرهار ولی وایي د قانونو قانوني او مسلکي استخراج په موخه په مرکز کې مسؤلینو سره خبرې کړې چې ډېر ژر به په یاده برخه کې اصلاحات رامنځته شي. ننګرهار ولی شاه محمود میخیل د لړم په 22مه ولایت مقام کې د شوکانو اتحادیې مسؤلینو سره په ناسته کې وویل چې په دې ولایت کې د قانونو قانوني او مسلکي استخراج په موخه په مرکز کې مسؤلینو سره خبرې کړې او ډېر ژر به په یاده برخه کې اصلاحات رامنځته شي. د شوکانو اتحادیې مسؤلینو په استادیتوب حاجي دلاور خبرې وکړې او زیاته کړه چې شاوخوا 15 کلونو راهیسې د شوکانو کاروبار کوي چې سلګونه کسانو ته یې د کاروبار زمینه برابرې کړي. دوی د خپل کاروبار پرمختګ په صنعتي ښارګوټي کې د ښه کاري ځای، جومات، کلینیک او نورو اسانتیاوو رامنځته کېدو په موخه ستونزې او وړاندیزونه د حل په موخه شریک کړل. ننګرهار ولی شاه محمود میاخیل وویل چې د خپل ماموریت په 9 میاشتنۍ دوره کې تر دې دمه د امنیت، انکشاف، بیارغونې او نورو برخو کې لازم پرمختګونه رامنځته کړي دي. نوموړي وویل چې د قانونو قانوني او مسلکي استخراج قراردادونو کې د شته ستونزو له منځه وړلو، صنعتي ښارګوټي کې د اسانتیاوو رامنځته کېدو او یو شمېر نورو برخو کې په مرکز کې مسؤلینو سره خبرې کړي او ډېر ژر به په یادو برخو کې اصلاحات رامنځته شي. ننګرهار ولی همداراز د شوکانو سوداګرو ته سپارښتنه وکړه چې د فساد په مخنیوي کې ورسره همکاري وکړي ترڅو سوداګرۍ قانوني او ستونزې ته پر وخت رسیدګي وشي.